بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده مبارك سيرت سلسلة دل سبحانه وتعالى بالتوفيق او داغه رحمه او کرم سر روانه و او پدی کی منګه پتیر شوی درس کی د غزوة حنین په باره کې با شروع کړو. غزوة حنین هغه تاریخی غزا چاغیت غزوة اوطاسم ویل کیږي او غزوة حوازن داغی وجه بین شیوه چی دی سه سببو بیدا خبر بین شیوه چی پس طریقه بندی شل زر کافران راجم شو او دغشان پس طریقه بندی او دغشان پس طریقه بندی مسلمانان اوتو دمکینه او داغوی دول زر لخکرو پلار بندی سه واقعی را پیخی شیوی داغی تذکیر شیو او داغشان بیا کلجی مشرکانو حمله وکړه او داغا حملی دلس مسلمانان گرد ورد شو نو دادی خبریم خد تفصیلی باش شیو. اخیرنی خبر منگ دا بین کرده و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مشرکان و تربتا ورمخ کی شو دیوی زی پیغمبری ما دا دروغ ندی او زی زوید عبد المطلبی ما بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اغا قچرنا او دا اغا سورلین را کشو پا کمبانی جی سورو او دا مسلمانو دا پاره دا فتحی او دا مرستی دعا گانی دا اللہ سبحانه وتعالی نو گوختی تیزی پوری خبر شیوا پا دقی تیم کی او بل واقعی را پی خشیوا او غدا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پلی لحکر کی منگ دا خبر کردی و چی لزر خو آغا زارک سان دی کم چی دا مدینین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر را گلی دی او دوزر سوک دی دوزر آغا دی مکی والا چاگه نیوی مسلمانان شوی دی نو پاگو که اکثر ازرت لی ایمان نو کوشوی او نه د ایمان پا مسلو بندی دوم را جور پویدو پا در کسانو که لکم چی نیوی د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سروتیو چاگو تا اطلاقاوی لکی گی اطلاقاوی تا با دیوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا ازاد کردیو او دیویلو چی زی پا تاسو بندی سا حرج نیشتی وزتا پا دو کی یو کسو شیبا ابن عثمان ابن ابی طلحہ شیبا ابن عثمان دا دی شیبا پلار چی دے آغا پا جنگ وحود کی دا وحود پا غزا کی دا مسلمان و پلاس من دی مردار شیو چا آغا دا عثمان ابن ابی طلحہ نو دداوی ویزه با دخبل پلار بدل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناخلاما زبا دخبل پلار بدل اگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناخلاما یو روایت کی دیسی رازی ویده حنین تووتو دا مکی والا سرو خواسل کی دی دا پارا وطلی وهو یرید ان یصیب من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غررتا فیثعر من اراده داو چی زبا پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانے پا آگا ٹیم کی حملہ کوما چکل آگا پا غفلت کی توجہی نہیں زمان تربتن زو بیچانک حملہ کوما او دا بہموی دی شیبہ بدا خبرہ کولا وی لو لم يبق من العرب والعجم احد الا اتبع محمد ما اتبعته ابدا وی کٹول عرب و عجم پا دی پیغمبر پسی روانشی و تابیداری کی نزی بیام تابیداری نکوما خود دے وطے و دا گوی سراو
دا غوی پا صف کی وو نو دی چی کل راگه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی اچانک حمله کولا دا خی طرف نراگه چی دا خی طرف نراگه نو علت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنو لارو نو دا پس لکی داوی چی دا خوی ترده او دی دی خبر وارل دوکن ورکی نو دا غزی نو آوری دو وی دی گست طرف نو پی حمله وکم گست طرف دا چی راگه نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا گست طرف باندی ابو سفیان ابن الحارث رضی اللہ عنو لارو اگر دی اسلام واقعا منگ دی نجدی در سنو کی ذکر کردی و چی دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ترزوی کی دو نو دا داوی چی ابن عمی ہی دا خوی دا ترزوی دی او دیم پیغمبر لدوکن ورکی بس وی دا شان و پی حملو کما کل چی را دو کرد چی دا شان پی حملو کی او دا توری و چی تکڑی و روایت کی رازی اذ روفی علیه شواظ من نار البرق دا چی سنگ دا تورو چه تکڑنو ایک دم دا ووری و لمبرا لا دیسی و لمبرا لکا البرق لکا دا اسمان دا بریخنا چی او کاد ان یحرقهو نجدی و چی دیسی زلیوی و دا خپل لا سنه بدی خپل استرگو کی خو دی دا خپل لا سنه بدی خپل استرگو کی خو دی و پا شا لار نو شیبوی ما تا پتاو لگی دا چی دا پیغمبر چی دی دا دن دا خلق منکڑی شوی دی دا دا حفاظت شوی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی شا توکتو دتا او دی روانو نواتیوی یا شیبو دنو منی اے شیبا دیکھو راش نجدی راش چی کل بسی دی نجدی ورگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بلی سینہ لاسراخ کود او دوی اللہم اذهب عنہ شیطان یا اللہ دن دا شیطان بوزا نو شیبه بخپله دا خبره کئی وی ما چی دا دی دعان بعد سترگی وچه دکڑه و پیغمبر تمیو کتو و لهو احب ایلی من سمعی و بصری و نفسی نو بیامی دا پیغمبر سر دمر محبت پیدا شو چی اگر بیما تا دا خپل زان نا دا خپل غگونو نا دا خپل سترگو نا دا خپل نفس نراتم خوکو و اذهب اللہ ما کان فی یا او زمان پزرگی چی کمی خبری پرتیوی اغا اللہ ختمی کلی او بیاو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلار شا قاتل الكفار دا کفار اسر جنگ کوا نو شیبوی ویزلار ما او تورا میرا غستی و دا جنگ می کو او زمان دا خوخو چلی دی پیغمبر حفاظتو کم اگر کبکی زمان شماوی او دگورا سبحان اللہ ایمانی دسی زلطا کوشو دا پیغمبر پا دی دعا سرا او دا اللہ سرا خودو دا برکت ویچی لو لقیتو تلک الساعة ابی لو کان حیا لو قعتو به السیف کپلار می جوندیوی او دا غٹیم کی مخل راغلی نو آگا می بلی تورو نو گورا دی راغلی دا پلار دا بدل دا پارا لی خو ایمانی زلط دا سی کشو وسوی کپلار می چرتا جواندیوی او دا کافرانو پا صف کی ولالوی نو ما وجو ما ملکو بیچی کل مشرکانو اللہ شکست ورکو روستا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخپل معسکر تراغی واپس اخپل خیمی تننواتو نو دا شیبه پا سمراغی زلی که دو چلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی مخت دیر دیر وگورم نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل ورد واتو یا شیب الذي أراد الله الذي أراد بك الله خيرا مما أردت بنفسك أي شيبا الله تستاد پار سغوختلي دي داد آغا سن غورو سجي تاد زن دا پار غوختلي يعني آغا شرك چي تبك پروتوي دا غين دا اسلام غورو دي چي الله استاد پار غوختلي او تا تدر نسيبكو بياو تا شيبا خبر طول خبرو کري چی زمان پجلکی دعوه دعوه چی زمان در پلار بدل اخلما او زمان پتا باندی حمله کوما در طولی خبری وطو کر او بیوتوی چی زمان گوهی کوما در زرد کومی نا چی در عبادت حق دار نشتی مگری او اللہ او تد اللہ رشتین پیغمبری بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی استغفر لی یا رسول اللہ زمان در پار بخانو وارد اللہ نا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی غفر اللہ لک اللہ دی تاوبا خی اللہ دستا گناورتا تماف کی دے واقع دا غٹن کرا پی خشیو
خمن خو پاولی کی دا ویلو پا تیرشیوی درس کی چی مسلمانان دیر گڑوڑ شیو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خواه کی دا شمار یو سو کسان پاتی شیو دکی چی اگوی حملت دوم را خطرناک او کر چی داگی تفصیل ما بیان کرو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپل ترت آوازو کو او عباس رضی اللہ عنہ تا او عباس رضی اللہ عنہ بارک رازی چی کان رجلا صیتا اگر دیسی سڑو چی دا آوازو دیرو چتو دی تیز آوازو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی ویا عباس نادی اصحاب السمورة اگر ونی والا تاوازو کا ونی والا سوک تی بیعت الرضوان والا بارک اللہ فیک اگر کسانو تاوازو کا چی دا ونی لاندی مصر بیعت پا مرگ باندی کڑا اگر کسانو تاوازو کا نبی آوازیو کو آگا یا للمہاجرین یا للانصار اے مہاجرین و اے انصار راشی راشی پیغمبر دا آواز کی وی کلی چی مسلمانانو دا آواز ووری دو چی ہر پیغمبر منگ تا آواز کی اکو گر ورشیو غریبانان پا یو ترب تریو ببل ترب تریو دیر سخت حمل پی کافرانو کڑیو دیر سخت حمل کورا یو لکه اوس که څوک دا ووایي خصوصا هغه خلک چې صحابه کرامو په باره کې د هغوی په زړونو کې بغز پروت وي چې دا څنګه صحابه کرامو دوی چې له جنګ کې ګډوډ شو او دوی وتښتېد او دوی اخوا شو دوی دی خوا شو نو دی خو ډېر جوابات دي خو یو دا خبره یاد ساتل پکار دي چې ما ورته په پښتو قالینونو باندې ناسي او پنکه او ایسي راته لګېدلی او قصه اورو دا چی پا موقع باندی او شل زر کسان دا بانی پا یوزی عملو کی او تو تا تیار نی یعنی ذہن کی دا نی چی عملو با دیسی کئی دا دین بیا دا اللہ نباد دغ خلق خخ خبر چی پچا چی دا قیسه را غلی دا او اللہ دی کی چی سا دغ اوچه تو خلقو سر پا جنت کی یوزی شو جنت کی دیتا پوسو کو چی دا سحالاتو بیانی کئی دا دلتا سڑے پا پوس کاری ناسی منگا غا بار بار زدہ خبر کو منگ دا پینزو وقت موز پر ٹیم نیشو کولے والا کسی شروع کیا رہا دا صحابہ کرام جو سنگا گڑوڑ شو دا جو ولی گڑوڑ شو یہ نو دا سنگا دویا خوالاڑو سنگا دیا خوالاڑو مڑا کیا رہا تا تو گرو خبرو تلی گورا یعنی سخ حالات لکہ گورا دا غزو احزاب چاگی تا غزو خندقم ویلے کی و دا کافران دا هر طرح برالو کنه سوم رسق حالاتو دا سختی دی صحابه کرامو تیری کلی دا گو تیخه خبرو چی دا سنگ سختی رب العالمین دا اگه سختی اگه حالات اگه وصف بین کرده چی اگه سخت سنگوا اسی دا با سوم رسختو اللہ سوی وی کلی چی کافران رالو دا برینا او دا کوز طرف ناو مدینه را گیرک وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارِ او کل چی کگی وگی شوی سترگی یعنی دوم را سخت ہے چی را صحابہ کرام سترگی کگی وگی شو وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارِ سترگی قاغر ہوئی وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارِ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرِ او را ورسی دل جلونا مروتا ایتا معمولی سخت ریجی جلب بگی ماری تر رسی دایدی زیمان قصه وورد و خبر ختم شوا اللہ وی جلونا دا صحابه کرا و مروتا رسی دلی نزک اللہ وی هنالک ابتلی المؤمنون پاغ وقت پا مؤمنانو باندی ازمی اخراغ لیو وزلزلو زلزالا شدیدا او جڑقول شویو پسختو جڑقولو سر اللہ وی مخوزولو پا دی مصیبتونو گلاسی صحابہ کرامو تو بزر پاک ساتے یار دا سنگو منگو دا کسی با نکو دا سخ حالات تی دا باگو تیر شوی دی اگر قوم چی اللہ
غره کړه او د خپل دین د پاره او د خپل پیغمبر د خدمت د پاره غوی څه کمې نه دی پرې خو دی ورغو انسانانو ملائک خنو بل مخلوق خنو انسانانو یره بمراتلا غم بمراتو خفګان بمراتو مرگ بمراتو بیماری بمراتلا د یو بل سره خفګانونه مشوي دي یو بل سره اختلافات هم راغلي دي یو بل سره وران شوي هم دي او د یو بل سره محبتونه مو قاعده او قانون یاد ساتئ صحابه کرام زموږ په شان انسانانو موتا باندې یره نه راځي که نه راځي موږ باندې یره څنګه یره راشي دا پرېږدي چې ته د کافرانو لښکر ته مخامخ شي هغه خو بیا ناشنا یره ده صرف دا یره صرف معمولي دنیوي مسله ورته بیان کړه چې هغه دنیا سره تعلق ساتي او په دې داسې یره راشي چې دا رنګ یې تک زیړ شي او په رپیدو شي شونډې وچې شي او بیا چې سړی کافرانو ته مخامخ شي او داسې لښکر ته مخامخ شي نو زړونه صحابه کرامو ته دا پاک ساتي اوس دا معمولي خلک نه دي دا ونیوالا دا معمولي خلک دي نه لقد رضي الله عن المؤمنين يقينا لا رازد مؤمناننا لقد رضي الله عن المؤمن كم مؤمنان دي إذ يبايعونك تحت الشجرة تبعاتي تاسر كرد ووني لان دي الله جيت رزقية وما مولي كلاكي خداسي حالات ما كلا بجنگ كرت لو جنگ مثال د بوقي پشاني كلا يو تربتا ها وكلا بل تربتا ولد وحد بغزاكي بمسلمان وما يسخت نورا غلي قال ورشيوي نو من قوة سيرت بين كلا دو حد بغزا آغا جنگ چي باولكي مكمل دا چاسرو مسلمان هم سرو باخر اگر چاسرو کافر هم سرو سر دي چي پیغمبرون دا گوی بمسك دو امتحانات تي رازي با مسلمان هم باندي نو کل چي دا اوازو شو دا عباس رضي الله عنه طرفنا چي اي انصار و اي مهاجر را من دیکھ دا گوی لبیک لبیک منگ حاضریو وی دا سرا منده والی چاگا اوخانی نو دری دو سورلی نو دری دو منده والی پا تیز روانو وچی دا آوازی واری دو ناگا سورلی نو دری دی نو داگا سورلونه توب کلو سورلی پری خود دورالو دی یہ روایت کرا جی وی دی سرا منده کلی لکا غواچی پا خپل بچی پا سرا منده وی دا سرا منده کلی دا داگا آواز طرف تا ولی زکی چی دیزی که عباس رضی اللہ عنہ دا عقیده خواندانو تاواز کرده دیزی که عباس رضی اللہ عنہ اگه سڑو تاواز کرده چا گوی دا دین دا پار هر سب قربانوال دا معمولی خلق نو دیزی که عباس رضی اللہ عنہ اگه کسانو تاواز کرده چا گوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مل گره چرالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی ورزی پا قوم بنده جنگ کوی چر تزیداسو او د او داسی سخت جنگ شروع شو کنه داسی سخت جنگ چی داگه یو نشنا داستان دی او تاریخ پروت تی داگه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخپل قچر باندی بیا ناسو پا سورلی باندی او داسی رسلی اوچت کو دی میدان تیکتو وی الان حمی الوطیس وست جنگ سی گرم شو وست جنگ گرم شو او بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو چون که داسی خوری رواق استه و دا کافرانو دی مخت گزار کری وی شاحت الوجوه دا مخون دی اللہ وران کیوئی نو یو مخون پاتی نشو فلم یبق منهم احدون اللم تلعت عیناه وفمه ترابا هر سڑی استرگو تا مشرکانو که دا هر سڑی استرگو تا خلی تا خوری ورسی دی دیسی که دیشی چی پیغمبر یو چون طولو تا ورسی چاو رسولی وما رمیت اذ رمیت ولیکن اللہ رما دا اللہ رسولی آگا طولت او چکل دا خوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وشن دلی نبیوی انہزمو ورب الكعبہ دا کعبی پر رب دا قسمی چی دوی تا شکست ملاو شو و دا ختم تی
او بیا الله ملائک را ولیگل د مرستې د پاره. نو سوره توبه کې ډېر خواږه ایتونه دي. رب العالمین وی لقد نصركم الله في مواطن كثيرا. يقينا الله غوري توسر ويمرست بدير زينو كي كريد. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم. أو ده حنين بورز الله ويتزغو تعجب كي تقولي ويدير والي جمك ديريو ما ترشي درس كي خبر ذكر كده چې بیا پیغمبر صحابه کرام تسوي ها پیغمبر هغه کیسه وته بیان کړه اذ اعجبتكم كثرتكم ډیر والی په تعجب کې واچولی الله وی فلم تغنی عنكم شيئا هغه ډیر والی وی تاسو له هیڅ فائده درنه کړه وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين الله ودا زمك دا براخ زمك بتاسورة تنگشي أو بتاسو شاكرا أو لالي الله سيجلوكو ثم أنزل الله سكينته الله دخلت ربنا سكينة واتمنان راوليكو بچا باندي على رسوله وعلى المؤمنين ببيغمبر باندي دا اتمنان وسكوني راكوزكو ببيغمبر باندي او بمؤمنان باندي زلوني ولا بارام كلو ملائك راوليك المدير بردائتو وأنزل جنودا لم تروها او داسي لخكري الله را ولي قلي تتاسو نلدي الله وما ملايكم در لقلي تتاسو نلدي وعذب الذين كفروا كافران وتمي سخت عذاب وركده نبدي جنك الله ملايكم را لقلي دي ذكي وروايات كرازي امام ذهبي رحمه الله وروايات رولي عبد الرحمن تدا يوكستي ده غلام ام برثون سره یو زنانه سره غیبی ازاد کرده او ده پا آغا که کافر و چکل حنین که مسلمانه سره مقابله که ده نو ده ده کافرانو بسب که ولارو او ده وی کل چی ده مسلمانه نو کافران یوزه شو کنه او جنگ گرم شو وی منگم توری لغستی وی رالو خوی زمنگ او ده مسلمانه نو پا منز که نور سری رالو چرا اوی خیسته خیسته مخونه و او دا اوی سر زمان مقابلی وسنه که دو دا سوکو دا ملائکو یه روایت که دیسی رازی امام احمد بن حنبل رحمه الله را وره وی دیسی آواز ووردو دی کافرانو بانیم دا آوازو لگه دو لکه یو زنزیر چی سره را کایگی پا وسپانه بانی لپاسا شرنگار سمر زور ورکی زنزیر چی خود زنزیری او تی پا وسپنه لپاس را کهی ناغ سمره سخت او تیز آواز که دغشان آواز دوی وورد وی دا آواز دا اسمان و دزمکی بمنز که و داغ ملائکو فهزمهم الله و اللہ و یغوی لشکس ورکو دا فایده یاده که چی ملائکو گوری دلتا جنگ نده کده گوری او دا برتا یو ناشنا خبرو کو چی اکثر ملگرو تبنی معلومه عبد الله بن عباس رضي الله عنهما نقل وملائكو ايو غزاكم جنگنا ديكره سواي ده بدرنا ده بدر پا غزاكي مسلمانانو سرا ملائك پا صفكي ولارو او جنگي کره برابر ده کافرانو سرا هر چلا نوري غزاگاني دي نو پا دي كي الله ملائك سب دي ده پار رالي گلو چلا کافراني بيرول او جنگنا ديشه دا ملائک چه اللہ راولی گل او سو مسلمانان گرم دی میدان تا ورننو تو نو کفار پا مند باندی مجبورشو چر دی سو زمان مقابله نکی دا خو ناشنا طریقی سر مسلمانان پا منگ باندی رواپشو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دووی چی سوک دا کافران پرینی لکم چی تختی دام را گیر کی نو دووی من قتل کافرا فلهو سلبو
چا چې کافر مردار کو نو د دې کافر سره چې کم سامان دی دم د دې سړی شو د بر دغه سړی. نو ځکه ابو طلحه رضی الله عنه ابو طلحه الانصاری د ام سلیم خاون او د انس بن مالک رضی الله عنه د مور خاون. ام سلیم د انس بن مالک مور ده. هغه یوازې چې دی شل کسان مردار کړي دي او دغه ټول سامان هغه ځان له اغېستی او دا لا پرې ام سلیم رضی الله عنها د انس بن مالک مور دا ډېره دینداره زنانه وه ډېره زړوره زنانه وه. د دې خو ډېرې قصې مشهورې دي موږ بیانې کړي هم دي. یو دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله مدینې ته راغی نو دې ول خپل زوی بوتو انس ويا رسول الله ده انس ده فهو كده عمر سمرو لس كاله ده زما زوي ده قربان ده ستا ده ده بتا سري ده بس ده خدمت كي نو ده سي مور او سنگ زوي زيگا ولي ده دي سي زامنم ده دي سي مور نه پیدا کی د سې زامن د دې سې مور نه پیدا کیږي چې کله تخم اصیلي او چې کله تخم کې دینداری پرتی کنه نو په بچو کې هم دینداری او دې سې نادرن کیږي چې مور پلار بې دینه او بچې دې دینداری دا نادرن کیږي. خو اکثر چې کورنۍ دینداری نو بهږي چې کوم ماشومان رالویږي هغه هم دینداری چی کورنی دنیا داری تجارت ته و مندی دی و دنیا دا و کتا و برا دا والم دغه مندی وی زیم یو سلی چی مخپلو بچو مینی او دا نغوالی چی دی دی اگر دنیاوی مندی ووی او پا دنیا کی دورن لوزی دوی تیری دین خی دا پا دی بچو بندی رحمت و شفقت تی چی تر بچه دمکی الٹے پا دنیا کی ورننہ باسی اللہ و تنخ ہے پیغمبر و تنخ ہے دین و تنخ ہے اگر غریب بیا بچے غریب دا مرگ پوری بیا دا منڈی بیا اگر خپلو بچو دا دا طریقہ ہو خی دوی مواقع دا دی ما توستا بین کرو یاد بی توستا دا انس بن مالک یو کشر رو رو ابو عمیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کونیتی کھو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگر دغه ابو عمر چې کله مړ شو او دا د ابو طلحه رضی الله عنه ډېر نازبین زوی و. نو کله چې ابو طلحه کور ته راغی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته تللی و مسیح نبوي ته او چې واپس کور ته راغی او زوی مړ شوی دی بیمار و مړ شوی دی نو دې ام سلیم ولا غسل هم ورکړی دی او کفن هم ورکړی دی داسې زنانه او بیده کٹ لائن دیا خو دے ایچی کلا پلاری راگے اتا پوس اولنیو کاما شم سنگ دے وز ایوز پارا ہم دے وز خلے بیو تا دوڑی کے خو دا او خب پارا ہم خب پاو سلیس را بیو تیو ابو طلحا اسی اسوال دنو کم آگوی سوی چی سوک تسر امانت کی دی او بیدن غواری نو پلی ورکولو بخب پکی گیا اگوی گولی بخب پکی گیا خود آگا امانت چی نو بیا خپل زوی په باره کې د الله نه اجر غواړه زوی ستا مړ شوی دی داسې زنانه وه. نو د دې دا قصه واوره ګوره ملک صد مخکې چې سبحان الله د ابوطلحه خبره وکړه ابوطلحه څو کسان وجلي دي شل یوازې هغه نه دی په جهاد کې ده ښځه او سره په جهاد کې ده دا هم تللې وه او ځکه دسې راځي حدیث کې په صحیح مسلم کې دا روایت دی انس بن مالک وی زما مور خپل مور مبارک وی چې اتخذت یوم حنین خنجرا کله چې دا حنین دی طرف ته موږ ووتو نو وی دا م راووتو ځان سره یو خنجر راوړو چاکوی م ځان سره راوړو اد هغې سره و نو ابو طلحه ولیده د خاون ولیده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی ويا رسول الله هذه ام سليم معها خنجر يا رسول الله ام سليم ده شعلت شاكويم زان سر رولي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما هذا الخنجر ام سليم بچالت سكي
خنجر دی ولی راوڑے وی رسول اللہ اتخذتو زن سلم راوڑے دا خبر سید راوڑے میلے ولی راوڑے جنازنان خو جنگ کی اسنا اخلی بدی طریقے سر جاگوی دی پا میدان کیا کر عظیم جنانا نا بیمارانو تا پتھائی لگئی دا خوراک بندو بس کئی دی سنور منڈے ہوئی خو میدان کی خسڑی نو تاسل چالاو چاکو راوڑے وی یا رسول اللہ ان دنا منی احد من المشرکین بقرت به بطنه یا رسول دید پارا میرا وڑے دیسا پتہ نلگی کچرتے و مشرک سوکرا نجدی کی گی نو جنا خیٹ والا سیرما نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وخان دل پا دی خبر باندی او تعجبی وکو دا ام سلیم رضی اللہ عنہ پا ایمان باندی او دا غیب پا بادری باندی دا سی ایمان اٹو سڑی چرا جمع کی زمانگ دے دور داگی تا نرسی کرسی ہوتا نرسی ہوتا ایمان شجاعت بادری ویا رسول اللہ کسو کرانیش دیشی جرا خیٹ ہو لگو سی رم ہوئی دا سی زنان ای یو بل قسر پی خشی ہوا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما اگر خبر کی وی کل چی دا حوازن قبیل رالا حوازن خوٹا قبیلو تیر شیو درس کی خبر شیو درس بیاگی لنظم نو دا دی قبیلی مخی تو یو غاٹ پٹ سڑے روانو او پا یو اوخ باندی سورو تک سور اوخو مزیدار دا سڑے پلی اوخ باندی سورو او پلاس کی جندو تک تورا او دا جنڈے ٹومبلی و پا غشی کے یا پا نیزے کے اگدا نیزو باقی کی دا جنڈے ٹومبلی دا گئی پا دی سر کے او دا سر پا دی لاس کے و او دا حوازین پا زیشا ترا روان نو چی سوک با پسی ور اگئی کسوک پسی ور تو یا گئی با چالا و ای زورو ور سڑو غٹ سڑو او چی کلا سوک باتی شاید پاتی شو نو دبو دا اگر جنڈو چه تکڑا چیز دلتے منو دا خلق بزی شاید را روانو نو علی بن ابی طالب رضی اللہ عن او پانسارو کی او کس دوانا دا پتناسو دا او قصه با دا اگر ٹیم کرا گلیو دوانو دا اگر اختی چی دا سڑے و جلواری دا با دوی که غٹ سڑے دی نو چی کل دی تیرے دو علی رضی اللہ عنو تا پتناسو ناغه دا اوخ پا دی ارون او دا پندهی پا دی منز کی پا دی زنگون باندی پا دا غزی کی دا اوخ و پا تور باندی ناغه اوخ راولی تیسی پا شا که نستو دا شای و لگوالا چی سنگه دا شا لگوالا اگا انساری راغه او دا دا غسلی دا پندهی پا تور باندی ووالا او دی راولی تو چی راولی دا اگوی بورلو نو دام یو واقعی را غلی و چی بودی جنگ کی جنگ میدان گرم شیو پاگی کی دا واقعی را غلی و یو بلی ناشنا واقعی دا ابو قتاده رضی اللہ ابو قتاده مشہور شاہ سوار دید مسلمان مشہور شاہ سوار صحیحینو کی دا حدیث دی بخاری و مسلم کی دی ابو قتاده رضی اللہ بخبل ہوئی ویزه حنین پا دی غزا کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر اومن اوی چی کلا منگ دا کافرانو سر مخامق شو او مسلمانانو اگر دور را گئے مقی خو مسلمانان گڑ وڈ شیو گنا دا اس دویم دور دا چا را گئے مسلمانان اولنی عمل دا اگوی سخت دا خووس عمل دا چا سخت دا مسلمانانو سخت دا نوی ما یو مشرک ولی دو چی اگر یو مسلمانی را گیر کرده دی یو مسلمانی را گر کرده دو پا دی مسلمان بانی زور ورده نوی زوره لما او دا غسره می دا شانه را گیر کو او پا دی اوگه بانده یا شا تا دی سرد پا دی طرف بانی با دیزی دا گتوری گزار می پیو کو در سخ گزار می پیو کو چاگه سره دا شا تا سرد جدا شده دی اوگه نا
او د دې ولینه نو چې کله به ما دا گزار وکړو هغه راغی وي ما نه لاسونه ته وکړو فضمني ضمه وي څه مې دسې په زوره ونیوم سا د هغه نه وتو که نه وي وجدت منها ریح الموت د مرګ هغه بنتې ما ته راتو چې داسې مري او بس مرګ پرې راغی ولیدو او وي زه یې پرېښودم په دغه ټیم کې وي عمر بن خطاب هم ما سره ملاو شوی و او منځ کې ما نه دا تپوس کړو کله چې مسلمانانو باندې هغه سخ حالات راغلي و مسلمانان ګډوډ شي وي ما ته وي چې د خلکو له څه جل وشو وي ما ورته وي چې امر الله بس دا الله فیصلې دي تقدیر کې الله لیکلي او بیا مسلمانان رالو او مسلمانان الله زوره ورکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ټیم کې دا وي وي من قتل قتيلا له عليه بينه فله سلبه مسلمانانو کې چې څوک راولږي کافر مردار کې نو د دې کافر د سامان د دې مسلمان د پاره دی خو په شرط دی چې مسلمان سره په دې باندې ګوایي چې د کافر د مردار کړی دی وایي چې کله پیغمبر دا خبر وکړه وایي زه پاڅېدم وایي چې څوک به زما دپاره ګوایي وکړي چا څه ونه وي حالانکه ګډ سړی د مردار کړی دی وایي بیا زه کېناستم وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دغه وایي وایي که چا څوک را لګېدلی او څوک یې مردار کړی د هغه سامان د هغه دی خو ګوا دي راولي دی بیا پاسې من یې شهدلی زما پر به څوک ګوایي وکړي هیچا ونه کړه بیا کېناست دریم پیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دا خبر وکړه دیم په دریم پیر راپاسې وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي مالک یا بقتاده څه قیصه دې جوړ کړې په مخه راپاسې څوک ګوایي کوي او څوک ګوایي کوي وایي ما ورته ټوله قیصه بیان کړه فقصصت علیه القصه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم شو گواہی کہ ہاں بیا یو سڑے ورس تر پاس قوم کی او کہ شات را سر پاس وی صدق یا رسول اللہ رشتہ و مال دے رہو وسلب ذلك القتيل عندي او دا کم سڑے جی دا وجن دا سامان اس ما سر اشتی نو کتا سو اجازت کو جی زول اور کما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ور کو زکہ جی گواہی پیش کو جی سڑے چا مردار کڑے دته مردار کڑے ابو قتاده رضی اللہ عنہ ابو قتاده وی صحابه کرام اکثر غریبانو او پرون ما خبره د غربت ذکر کړی و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دعا کې دا وی چې الله ما غریب ژوندې ساته او غریب مړ کا اللهم احینی مسکینا وتوفنی مسکینا ابو قتاده رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مال دغه سامان راکو دغه سره چې کوم زغره و توره و سچ ورسه مال راکو وفبعت الدرع اغا ازغره چې کوم هغه ما خرڅ کړه چې کله ما خرڅ کړه نو فبتعت به مخرفا فی بنی سلیمه نو باغ پیسو باندې ما ځان له وړکې اونته کې پټې په هغه محله کې واغستو چې هغه د دې بنو سلیمه محله ده دا د انصارو یو خاندان دی د بنو سلیمه او ابو قتادم په دوی کې دی ابو قتادم په دې قوم کې دی نو پاګې باندې ویزل وړو کې اونته کې پټه واغس فانه لاول مال تاثلته في الاسلام دا وی د مسلمان کېدونه بعد اولنې مال چې ما جمع کړې بس دا اولنې نشته ابو قتاده رضی الله عنه چې زمونږ حالات وی چې مونږ څنګه جمع کوو او څنګه په دنیا پسې موږ ورپسې یو زموږ د منډې دی په دنیا پسې وایي دا اولنی مال دی دغه پټې چې دا د واغستو هغه ما سړی وژلی وي هغه نه چې کوم سامان اغستو هغه یې خرڅ کوي ځان دغه پټې واغستو نو دین دا هم ثابته شوه د شرعي مسله ده چې هر مسلمان چې په جنگ کې مشرکې په لاس ورشي او دې د مشرک مړ کړي نو د ده سامان د ده اسلحه د ده چا ده دا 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 به مال غنیمت کې نشمار لکی یعنی خمس بدین نه غست کی علماء وی ان السلب لا يخمس سلب چې کوم د دې سړي کوم اسلحه ده کوم سامان چې د سره دی دی کې به خمس نه غست کی کله سامان ډیر یو کله سامان کله کی او کله د سخت جګړه کې غستې او کده ده په مختصر جګړه کې هغه هر څنګه چې خو سامان ده په برخه باندې راشي سلمہ ابن الاکوع رضی الله عنه د دې تیس صحابي
په جنگ کې ډیر تیز انسان ډیر زړور انسان په صحیح مسلم کې دا روایت ته سلمه وایي پخپله وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په هغه جنگ کې وم چې کله د حوازین سره مقابله وه وایي موږ ډوډۍ ته ناست د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره او په دې کې یو سړی راغی او دا سړی ښه په مزیدار اوښ باندې سور و نو دا اوښ یې ودرو او بیا یو پړی راوویستو او په هغې باندې د اوښ وتړو بیا راغی موږ سره کېناستو موږ سره ډوډۍ هم وخوړه او یو ته یې کتو بل ته یې کتو او موږ سخت ستړی شوي او زموږ سورلۍ چې دی هغه هم کمزوري شوي وي سفر یې هم کړی بلکې وایي بس خو په موږ کې پیاده راغلي وو هغه ډېر بیا بدحاله وو او بې حاله وو وایي دې سړي موږ سره ډوډۍ وخوړه او بیا ووت لاړ هغه خپل اوښ پسې او هغه اوښ یې کولو کو کېنو دی پرې سور شو او روان شو او منډه یې کړه وایي ما ته پته ولګېده چې هو طلیعة للکفار ده د کافرانو جاسوس دی دا څه دی د کافرانو جاسوس دی نو یو کس په ده پسې بل شاته ولګېدو هغه هم په اوښ باندې سور و سلمه رضی الله عنه وایي زه پسې هم ووتمه چې دا سړی راګیرول غواړي نو زه چې کله د دې اوښ دې پتون ته ورسېدم او دې ورون ته لږ زور مې ښه ډېر ورکړو نو د ده د اوښ چې کوم پړی واګې وي هغه مې ونیوي او په دقه شان په زوره مې کېنو وایي څنګه چې دې اوښ دا خپل زنګنان مات کړو په ځمکه کېناستو نو توره مې راوویسته او د دې سړي نه مې په یو ګزار باندې سر والوزو فندرا فندر معنی ده چې سړی د خپل اوښ نه راولي ځکه چې سر ته جدا شو سر د تنې نه جدا شو او بیا مو هغه اوښ هم راوستو او هغه اوښ باندې چې څه سامان و هغه ټول مې روان کړی دغه اسلحه او دغه چې کوم خوراک و چې څه و وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې له راغی وایي ما ته وایي چې دا چا مړ کړی دی سړی د اوښ والا چا مړ کړو وایي ما ورته وایي یا رسول الله انا وایي لکه سلبه هو اجما بس دا سامان هم ستا دی زه دا جنگ دې چې کله روان و بیا په اخره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا تپوس وکړو چې من يدل على رحل خالد بن الوليد خالد بن الوليد نه ښکاري هکم ذکر دی هما په تېر شوي درس کې یوه خبره ذکر کړې وه زخمي شی او ډېر زیات زخمي شی و خالد بن الوليد رضی الله عنه ډېر زیات زخمي شی و نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذهن ته راغی من يدل على رحل خالد بن الوليد خالد بن الوليد كم ذكر سور لي كم ذكر وسروانو تدي جك سار توخو يا رسول الله يال تناست فاذا هو قاعد مستند الى مؤخر رحله اللي خپل سور لي تدي له غولي دي داګه غ پالنګ تدي له غولي پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاګه بشور غو چوي کتو زخونه په ډیر زیات نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاګه زخمونو کی چوف کو الله سبحانه وتعالى دا غي سره هغه روغ کو دغه شان مسلمانان لږ یو ځای په ځای د کافران راګیر کړي ځای په ځای او دوی پټېدو الله داسې هغه حالات څه کړو هغه یې بدل کړو او په دغه ټیم کې ډېر هغه کسانو چې د مکې نه راغلي او ما یې ایمان ایله په زړه کې مضبوط نه و خو دغه وخت کې د ډېرو زړونو ته چې دی هغه ایمان ورکو شو او ایمان یې مضبوط شو چې کله هغوی مرسته ولیده د الله چې الله مرسته راولېږله او خپل پیغمبر یې زورور کو په دغه ډېرو کافرانو باندې نو د ډېرو په زړونو کې چې دی ایمان مضبوط شو الله سبحانه وتعالی په دې جنګ کې کافرانو ته ناشنا شکست ورکړی دی سم ذلیله شي به وکړي او مسلمانانو د هغوی هغه هغوی د ځان سره ښځې راوستې وي ماشومایان هم راوستي وو سروي هم راوستي وو دی ولې راوستي وو چې جنګ څه وکړي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي وو که نه وایي تلک غنیمة المسلمین غدا دا دوی چې څه راوستي وي دا زموږ غنیمت دی سبا به موږ ته میلاویږو مه قشانو شو هغه هر څه چا ته پاتې شو مسلمانانو ته پاتې شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي پرېدی به یې نه ګورې وایي ځغلوی به سم به یې ځغلوی چې دوی ته پته ولګي چې دوی د چا سره مقابله راغلې وه نو حوازن
دوی د ذکر د شکست ملاو شو کنه بس ورلو طائف طرف ته سره د خپل مشر مالک ابن عوف چې هغه مسلمان شوی نو مالک ابن عوف څومره عمر په دغه ټیم کې دیرش کاله د دې نه بعد یو بله غزه روانه ده هغې ته ویل کېږي غزوه طائف نو چې دا خبره ته اوسته یاد یې چې مالک ابن عوف سره د خپل قومه کوم طرف ته تښتېدلی طائف ته نو چې دا ته اوسته یاد یې هلته بیا هغوی په قلاګانو کې ځان بند کړی و ها یو ډله پکې لاړه اوطاس علاقې ته اوطاس دره ده د دې ما وضاحت کړی و تیر شوي درس کې بعض کافران دغه درې ته ورلو اوطاس دا دره چې کومه ده هلته پټ شوي و نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه دوران کې یو سریه په دوی پسې ولېږله او په دې سریه باندې یو کس مشر کو د هغه نوم دی ابو عامر الاشعري رضی الله عنه ابو عامر الاشعري او دا تردي دا ابو موسى الاشعري رضي الله عنه بيجني ابو موسى الاشعري ما يمن نشرا غلا دا دا تردي ابو عامر الاشعري نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سكسان تولگه جوڑکو او باغوی بندي ابو عامر مشرکو ویتا سولار شي او تاس علاقه تور شي التجي كم كافران پټشي دي جاګه نه پاتې نش پس هینو کی دا روایت تا ابو موسى الاشعري رضي الله عنه بخپل وي وی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حنین درې جنگ نه فارغ شو او کافران ټول وتښتېدو او الله هغوی له هزیمت ورکو او الله وشرمول نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو عامر ولېږو په یو لښکر باندې مشر کو او د اوطاس دې درې ته یې ولېږو هلته دورید ابن السمه د دوی مخې له ورغی دورید پېژني که نه مشورو والا خو مشورو والا چا منلې وه چې منلې وې خو دغه به نه وی لیدلی دورید خپوه سړی و او خیار مه کوئ مه وځئ او خبره یې برابر وه چې مه وځئ بس هغوی ووتو نو دا دورید پکې ختم شو او چې کوم مشرکان و الله هغوی له شکست ورکو ابو موسی شعري وایي چې په دغه ټیم کې یو کس د ابو عامر باندې د غشي ګزار وکړو د خپل تره یادی او کم کسی بی گزارو کنو آگه دا بنو جوشم خاندارو او مونگ دا خبر ذکر کرده و چی دا قبیلی را جمع شیوی دی جنگ که یو بکی بنو جوشم کسانو بکر دا سڑه بنو جوشم کیو جوشم قبیلی کسو دا چی دا غش رویشتو نو دوم را پا زور رویشتو چی آگه دا ابو عامر پا دی پندی که دن نورا گه وقت باتی ہوتو نو ایزا باقی بسی ورا لما بخبل تر بسی ما اتوی چی یا عمی ایزا ما تر من رماک چا ویشته وی ابو موسی وی ما ته اشاره وکړه وی چې دغه سړی ذاک قاتلی دغه زه وجلې یعنی په ما یې گزار کړی د وجلو وی زه په هغه پسې ورلم هغه زمانه منډې کړې ابو موسی وی او وی ما د ده د ودرولو دپاره دا چغې والی چې الا تستحي ته شرمېږې نه چې زمانه منډې وی ته ودرېږې نه ته کې سړیتوب نشتی ته سړی دی وی ودرېدو وی چې څنګه ودرېدو سورلی نه راکوی شو او موږ په یو بل باندې ګزارونه شروع وکړو الله په ویزه زور ورکړم او ما غ سړی مردار کو چې زما پتر باندې د غشي گزار کړي و بیا رااله په خپل تر پسې ابو عامر پسې وي ما وتی چې الله غ کس مړ کو اته باندې چې گزار کړي وی ما ته وی چې سیدا خو دا غشي زما نه رو باسه فنزعته وی ما غ غشي رويستو فنزع منه الماء چې څنګه رويستو نو دې سره دا غ د خپین وبم روانې شوې خپې خراب شي وډیره وی ما ته وی چې رواره زما هیڅ پته نه لګي خو که پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ورلې نو فاقرئه مني السلام زما سلام به ورته ورسي او دا به ورته ووایي چې ابو عامر وایي چې استغفر لي زما دپاره به د الله نه بخانه وغواړي ابو موسی شعري وایي وی لږ وخت تېرېدو چې تیر شو بس چې ما کتو زما د تره نه وی ساووتو هغه شهید شو زر علم په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې وی چې ورننه وتم نو هغه په یو کټ کې ناشو او هغه کټ د پړو نه جوړ شوی و داسې عجز انسان و زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا تکبر په هغه کې نه و چې طلایي او پاسته قالینونه او تخت او کرسۍ او دا کیسې نه وي بلکې بعض روایتونو کې راځي چې کله ناکله به ناشنا کسان رالو مسیح نبوي ته به راننوتو صحابه کرام به ناست و پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورسره هم ناست و
ناوی بنه پیجندی چی پیغمبر بگی کمی ہو دی یو بی تپوسو کار کم سی کده چوی چیز پیغمبریم لکه یو بدورانه نواته دو بدوانو ناشنا کسی را آگه چیشوی آگه دا عبدالمطلب آگه زوی یعنی کنو میولو آگه س عبدالمطلب آگه زوی کم سی کده کرده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عجزیلی چی پتہ اندلگی با مجلس کی جده کم سی کده یو شان ده صحابه کرامو سر بناسو صحابه کرامو توی داگه ده سور سپین چی ناس ده کل زده پسی ور اگه ویتر عبدالمطلب زوی آگه آوزه ورو پدی خبر موږ څومره خپو شو که څوک زمون دي نکنو مواله دا پلان یې جوړ و جوړې زما دي نکنو دي واس زما دي پلان نوم دي واس دا خو لا پری دا چې زی دې هدا پورې ختم شي دي چې څوک د دین مواله پدی مخبکی تا ولي زما نوم سره شیخ سیبونه او تا ولي قاری سیبونه او تا ولي پلان یې ولي او تا ولي پلان عجزی ختم شي عجزی بالکل ختم شي اوش ده پرون نبلو رس ده کویت یو لوی علم ده علم دریاب او غر او سلفی علم شیخ فلاح مندکار رحمه الله اگه وفات شو نو پرون می ده اگه باز بیانات وریدو منگتم ده علماء علی قیمتی شی جکل دنیا نلارش نو بیم اولا باز بیانات وریدو کور کناسو منو اگر بیانی شروع کون اگر کم چلی گیا دی شیخ لی دعوت ورکوی دا علاما و مشر علیما و قرآن باندی پو و بعدی دا طولی خبری سیوی نو چی کل شیخ اگر ودرو منسکی بس کن بس بیچی شیخ بیان شروع کون دوی وی دا رور لدن از خپیم پا دی القاباتو بانی دی القابات لو اللہ خپل سڑی پیدا کری دی منگا ہوئی مقوال تالیبانی ہوئی دی ما توسوی جی دا علم دا علم دی زب سب پوئی گم ہوئی مقوال لگ دیر دیسے علم دی بس دی توی علماء دی توی عجزی او چی کم علم دیسی وی دی علمی او دا کم چی لزان سرا لگیای لکل کئیو ما تو سویلو کنیو پیر ما سوخ کما دیو کسر قرآن یادو زمان در قرآن استازان دیر دی نو آغا ما آغا ما سر او فایلو بایی که بیلی کل چی دا دیج ندیج پوری سبق واورا و دوم ربا آورا و دوم ربا نید آورا ولی نو پاگی با دی ما خپل نمولی کو بیامی دا قاری سب نمولی کو قاری پلانه زمان آغا فایل که لی کل که یا فایل زمان دی مخل روا چو ما چی چلو شو ما قاری سبولی وی دی نوم سر تا سیب ندی لگواله قاری او زمان نوم دی لکلے سیب بولا گوا ماوی لکھ دو سیب دوم را ضروری جتا زمان مغل جیر آوا چا عجزی پا کارت دسر او سر قاری ملا گوا مما تا شیخ ہوا ہے مما تا بلس ہوا ہے بلتا نمونہ القابات تی ایخ پل حق دار خلق ویشتی ہاں او چی تیر نگواری خلق بیلتا ہوئی دیا دکتا خبر چی کم سڑے عجزی اللہ درنی کم سڑاوی ما تا القابات ملگوی خلق بیانی کم سڑاوی ما تا قط علم موائی خلق وطاوی خدا کم چی شوقی دا دیر یا کاری اللہ زلیل کی مقامی سشی اگر اکتش دا خلقو بسترگو کی کچف کارش خواہ مجھ سے خبر اکورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پکٹ کی ناس دا سی عجز انسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کٹ کے ناس تھے وہ کٹ دا پڑو نا جوڑ شوے دے ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ وقد اثر رمال السریری بظہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و جنبیہ ما ولی دو چیلے پیغمبر پا ملاکی او پا دی علاقونو کی دا اگا پٹی پرتیوی دے پڑو اگا سراتا اگا نخی پکیوی وی ماو تا طول قصہ بیان کرتا یا رسول اللہ زمانگا غطراو زمانو بدا قیسو ہاں وی ما تی دوی چی پیغمبر توی چی زمان دا پار بخانو گواری نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او براو گفتی او دسی اوکو او بیلا سوچت کرو نو دیزن دا مسلم ثابت شو چی دعا دا پار او دس کول سی دی دا دیر گوری دی کرا دعا گواری کنسی دعا خو بی او دسی پا حالات کم گفتی کی خو چی دولا او دس اوکو چاردام دو کو دا دیر گوری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیلا عبید ابی عامر یا اللہ ستا بندہ ابو عامر بخا
او د لسونه دومره اوچت کړو چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ترخونو سپینوالی ولیدو. او دی وایي چې یا الله اجعله یوم القیامة فوق کثیر من خلقک، یا الله دا ابو عامر د قیامت په ورځ په ډیرو خلکو اوچت وګرځوه. وی ما ورته وایي چې ولی یا رسول الله، موږ ته به کوم دعا وکړه؟ وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اللهم اغفر لعبد الله ابن قیس ذنبه، یا الله عبد الله ابن قیس گناونه وبخا، ابو موسی نوم عبد الله ابن قیس، وادخله یوم القیامة مدخلا کریما، او د قیامت په ورځ د ننوتو ښایسته ځای ته ننباسه، یعنی جنت ته. ما د یو ملا کتاب کتو، یو مقلدو هغه کتاب لیکلی و، په کتاب کې دا مسله ذکر کړې وه چې دا وهابیان په موږ اعتراض کوي، او دا اهل حدیث اعتراض کوي چې لاسنیوه کې لاس اوچتول نشتی. نو په دې موږ سره دلیل دی، نو په هغه کتاب کې دلیل دا راوړی و. وی دی چې وګوره، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ابو عامر دپاره دعا وغوښته، نو لاس یې اوچت کړو، نو بس ثابته شوه چې لاسنیوه کې لاس اوچتول څه دي؟ جایز دي. دا د کوم ځای نه د دلیل لوړی لکه؟ نو دا دلیل د دین استدلال صحیح نه دی. وجه دا ده، یو خو دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاسنیوه ته غوري ناس، ها دا خو لاسنیونه، دا خو وصیت شوی دی، دا خو د وصیت باندې عمل دی. نو په دې ټیم کې لاس اوچتول دا خو جایز دي. نو د کوم ځای مسله ده، او د کوم ځای لپاره دلیل راوباسي؟ دا دلیل په دې باندې چې په دې مسله سره دلیل نشتی، نو ځکه دا یو ځای او بل ځای راټینګوي. نو دا یو فایده ده ساتي، که څوک دلته دا ووایي چې وګوره پیغمبر لاس اوچت کړی دی او دعا یې غوښتلې ده، ورته وایه دا هغه وصیت کړی و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته. دویم، دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاسنیویل او تعزیت له نه دی ورغلی، دا خو ابو موسی اشعری رضی الله عنه پسې راغی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور کې و، او دا خبره ورته وکړه، او هغه ورته بیا دا دعا وکړه. په دې ځای کې یو واقعه بله راپېښه شوې وه، قصه د سهل بن حنیف رضی الله عنه. سهل ابن حنیف، بس خلق سهل ابن حنیف وی، حنیف غلط ته، سهل ابن حنیف. امام احمد دا حدیث را وڑه ده، نور امامان را وڑه ده، امامه ابن سهل وی، یعنی سهل ابن حنیف رضی اللہ عنہ زوی دا قیسه کئی وی. زما پلار دا حنین پا دی غزا کی لمبل غسلی کو، ناغی و چوغا چولی وی، اگر چوغی لری کرو، وکان رجولن ابیضا، او زمان پلار در رنگ تک سپین سڑو، او دیر خکول بدن اللہ غلو ورکڑو، دیر خکول سرمنی ولو ورکڑو. نو کلی چی سهل ابن حنیف لامبلو دا چوغی لری کرو، نو عامر ابن ربیعا دا عدی ابن کعب رور دیب بدا اگر ٹیم کنان سن اگر تو کدو چی کل اگر دا بدن خکاره شو، دا اوگی او ملا او خیط دا خکاره شو، او دو توکتو. نو دیسیوی ما رأیتو کل یوم قط، ما پخپل چون کی دیسی خیست بدن ندیدی دلی، او ما پخپل چون کی دیسی سپین سرمن ندیدی دلی. دا خبره او روایت کی دیس رازی مختلف الفاظ دی، او تو خواه و بوکی ولارو لنبلی، دا خبر کولا او سهل ابن حنیف رضی اللہ عنہ اگر پا غوبو کی رولی دو پڑلی دو پا دی غوبو کی سم خلقو خبر اکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر شورا ہے او تب پیرالا غصم تب پیرالا نبی روایت کردی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی سینہ باندی ہو چی کلی ہو گزارونے والا ورکلو ناغل اک برابر شو تا پوسیو که چی سکی سدا ناغو تا دا عامر ابن ربیع خبر اوکڑا نظر ایلی عامر ابن ربیع، عامر ابن ربیع و تا کتریو. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عامر رو اوکتو دے خوراش غصه شو تا علاما یقتلو احدکم اخا، تا سوالی دا خپل یو سڑی را لگی خپل رو روجنی، هلا اذا رأیت ما یعجیبو که برکتا، یو شی چیستا خوخ یو تاولی دو خود برکت تو آول چی اللہ دی بکی برکت واچی
بارك الله ويا تبارك الله ويا. إذا رأى أحدكم شيئا يعجبه فليبرك. تاسو كي كان سوك يو شيء ويني أو شيء خوخشي ندبركت عادي ولا والي فإن العين حق زكتي نزر لك ده حق دي دي نزرش نظر لك هذا حق دي. وروايات كي لازي نظر إنسان قبر ترسي أو أخ بتيلي ترسي نظر كو رسلي وجني أما مولي خبري ندي خوزو منك بختنو دي جيو يرى ما شاء الله و تبارك الله و زمان نظر نليك زمان نظر نليك أو جيو شي وين أخ أخ أوه أوه دي قاردي تاو دي كور تاو دا بلدنگ تا بدای شکور توپی بطیولی گی پا کول بطیولی داشتی زنگ با دی پختنو کدی دی پرده حساب کئی پرده حساب اگر اصوک چی دا کور و دا دکان مالک تی اگر تخبل تاریخ دوم را نده معلوم سمر چی دوی تا معلوم دی که گاڑ ولیدی او سامان کزی دکان تا دی بلیدی نو دا شکوری دا سم مالک اسکو که خیسته گاڑی گروانی یو دی بده بزی سر روالی شد کافی رزوی دوی که سپین جامعه دی واچ اولا یو دی بده تنهر گوری که بچی دی سر او خیسته خیسته بچی دی یو دی بده گوری او داده اوچت شان والا مسلمان کار نده دو کار کوا یو چی سی شی دی خوخ شو نو دا برکت دعا غوالا چی نظر نشی ماشاءاللہ تبارک اللہ و دویم هر شی تا مگو رزان نهر مجوڑا و هر جی گاڑ تیری گی تو دا گوری بلڈنگ گھٹ دنگ بلڈنگ دی تو دا گوری دکان کی گرن دستر گی دی رویشتی کسوک پلاری زم دی بازو خلو گی دا درشتی بمانا بخبکی گی نا رشتی اکبری بکو داسی نیغ نیغ بگوری داسی نیغ نیغ چی تبا حیران شیئے لکھے داسی چلے آخر زیو پیر گاڑی کی ناسو او یو کس کیمرا پٹکڑے ہو پا ما خودی سی پٹکڑے ہو لکھے ایک سرے پورا ویستو بہونا شوی شیشے میں کتا گڑمائی سی خزمت نا ناوی زیو گرو روان شو چی چلے لکھے مائی سی خزمت تیوی کمان سمسحل دا نا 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 اسی ستا ہوئی یو سڑی تا دا اسی کتا یو سڑی سر با خزر روانی بچی با روانی او دیو بزی سروم روانی ہوگی دا اسی قسم کارون پا درون انسان پوری خون نکی دا اوچت مسلمان شانده یو سڑی روان دی ستا پی نظر پریو تو خکول گاڑ دیو سر اسڑی خکول دی بچی خکولی دی دکانی دی مزیدار تجارتی دی یہ رو اللہ دی بگی برکت واجه او دا اللہ خزانی پراخ دی زالتی مگوانا یا اللہ وید دی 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 که برکت وان چا و مالم دی سراکا سم خیال لے نا بازوئی و یا اللہ مالم مراکو خودن او آخلا شتی بگی دیسی و رب الكعب دیسی حسد والا بگی شتی خوا یا اللہ وی مام دغشن خوار وزار ساتا خود دی خوار کا یو مر لخوار گرزی کر پر دی مالون چی حسابی زکا چا دا خبر کردی دا وی حسد سا عدل و انصاف والا دے حسد ندے دیر انصاف والا دے ولی انصاف والا دے وی اگر سوک چی حسد کی نو غیب کی خراب کو انصاف یو کو کن لکو یو کسر زی حسد کو نو دا حسد ما خراب پی که اگر خراب پی ما با خراب پی که نو دی حسد انصاف کو که ظلم یو کو انصاف یو کو ندی با دا شپی پروتی و حساب بلگی کٹ کی باوڑی روڑی دا پلانی دا بیلڈنگ او دا چی دا میشتی دا سبر دا تنخواستو دا شپک زریا دا شپک زر اور ٹیم چی بسی بلگی نا حضر چی دا کلی تلیگی ندی پا بیالیس کی چوالیس کی رزرب ورکا دا کافر زویلوی شی لیگی او اگر خب بے غم خوب کئی پروتی دنیا نے مزی واغستی جون نے مزی واغستی او دا پروتی اللہ والا رزق ورکڑ دے دیر دے ویا اللہ خد دیر والا ورکا او منگل مراکا یا اللہ ویا دیسی ویا نو دا بیو واقع را غلی ویا بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عامر بن ربیعہ رو گوختو
وراشه غسل وکوي هغه غسل وکو غسل دي سوکو چې مخې وینځو لاسونه وینځل او دا خپې وینځلې د خپو د ګوتې وینځلې او بیا هغه اوبه په یو لوښي کې واچولې هغه اوبه بیا په سهل بن حنیف باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم واړولې نو هغې سره سهل بن حنیف الله حکو نو دا بله فایده پکې شوه طریقه داره چې به چا دې شکي یو کس ووایي چې او زما د لاسه ما دې کتلي وو نو بیا د هغه نه څه اثار اغېسته پکار دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا ووایي څومره غنیمتونه چې دي دا راجمع کوي نو ټول غنیمتونه راجمع کړی شو په دې جنګ کې قیدیان چې دی شپږ زره قیدیان لکه زنانه او ماشومانان اوخان لکه ما تاسو چې غټ غنیمت تیر شوي درس کې ما ویلو هغه په دې جنګ کې مسلمانانو ته میلاو شوی دی اوخان سلیری زره اوخان او بیزی ګړي څلوېښت زره بیزی ګړي او سلور زره د سپینو زر اوقیې وي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغې باندې مسعود بن عمر الغفاري مشر کو او وایي دا مال په جعرانه علاقه کې کیدی خو دا مال یې تقسیم نه کړو غنیمت یې تقسیم نه کړو وایي دا چې کله د طائف نه راواپس شو نو بیا به تقسیم کړو نو دا خبره پاتې شوه دا بیا موږ د طائف غزا چې کله ذکر کوو روان ورځو کې نو هلته بیا زه تاسو ته دا بیانوم انشاءالله چې دا غنیمت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په څه طریقه باندې تقسیم کړی دی اخرنی خبره په دې جنگ کې د مسلمانانو تاوان ډیر لږ شی و او ډیر تاوان هغه د کافرانو شی و ډیر تاوان د هغوی شی و یعنې ته صرف د غنیمت وګوره چې کوم مسلمانانو اغستل او ډیر کسان په کې وژلی شوي مو مسلمانانو کې صرف څلور کسان شهیدان شوي دي په دې جنگ کې ایمن بن عبید او یزید بن زمعه الاسدی او دریم سراقه بن الحارث الانصاری او دري سلورم ابو عامر الاشعري رضي الله عنهم دا وزي ما قيسو كده هذا خمان شيء بكيو لك عبد الله بن ابي اوفاء او خالد بن الوليد رضي الله عنهما او دي شنور بس صحابه الكرام اغا بكي زخمان شيو دا اغا مختصر سيرته دا حنين دا غزا ان شاء الله بروان درس كبا دا طائف دا غزا سيرت بيانو دا دين بعد پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيا د تعیف طرف ته مخه کړې ده ولې هغه طرف ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلی وو او هلته څه چل شوی او څه چل نه و شوی بیا غنیمت په څه طریقه باندې تقسیم شو دا ټولې خبرې به انشاءالله په روان درسونو کې کوو الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې او الله دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړي او الله دې زموږ حشر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو سره وکړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Amen.